ده خبرونو دوام ده بغلان پاکی لگی که ده افغان بیسیم ده مخابراتی شرکت ده رئیس امین رامین لخوا ده پشه به جمعه چاری چه دری میاشت مخی پیل شوی بی اویا پسلو که بشپلی شوی دی ده کاغلی رامین پاوینا ده جمعه با پر راتلون که یوی میاشت که پورا ور خبل شی ده بغلان ده که لگی ده سیم ده اوسیدون کو او دینی علمان الله غوختن سرسام ده افغان بیسیم ده مخابراتی شرکت رئیس امین رامین دوی تا ده جمعه ده جوڑولو چار دری میاشت مخ که پیل کرد. اوس د دغه جمعه د رغولو چارې اویا په سلو کې پر مخ تللې دي او په یوه میاشت کې به یې پاتې چارې هم بشپړې شي. یو تقاضا یک مسجد کرده بودم تحت نام مسجد قاضی حبیب‌الله رامین. مسجد را شما میبینین اینجا که تقریبا 70% کار از این خلاص شده، در حدود 30% کارش مانده که انشاءالله ما برای این مردم اهالی شریف منطقه وعده میتم که در ظرف یک ماه تا 40 روز ما این مسجد را بهترشان 100% تکمیل کرده بهترشان میگذاریم. د سیمې خلک او دینی عالمان خوښ دي چې د دوی په سیمه کې د قاضي حبیب الله جماعت رغول کیږي. این مردم میتونه که تقریبا 80% مشکل مردم به اینمی جور شدن این مسجد از نگاه جمعه خانی، حتی احتمال داره که در آینده ها دیجا نماز عید هم خوانده شود، به خاطری که مردم بسیار است، ازدحام مردم تقریبا مشکلات 80% مشکل مردم حل می شود. فعلا ما مشکل داریم که تقریبا 200 اطفال به نام تعلیم الاسلام جمع جور کن به خانه شخصی خود درس میگن. فقط انتظار زیر داریم که به خیر این مسجد به سر برسه و در سانه ازی اتاق درسی اجرا تشکیل بتیم. دا جمعه چه ده کابل بغلان لوی لاره تا سیر مجوری گی ده سیمه ده خلکو ترسنگ ده دغه لاره مسافر و تا هم ده دینی فرایز و ده ادا کول و زمینه هم برابری گی. امین رامین ده بغلان پا خوست و فرنگ ولسوالی که دوی لیسه ده نادی او میهن رامین پا نومونو هم جوری کردی. ایسافوی که افغان امنیتی زواکونه د بدخشان په وردوج بلس والی که مرستی تا ارتیا ولرین نو د دوی زواکونه مرستی تا چمتو دی. له بدخشان څخه د آلمانی سرتیر له وتلو وروسته د دغه ولایت امنیتی وضعیت خرابه شوی او د دغه ولایت په یو شمېر بلس والی که خونړی نښتې زیاتې شوې دي. په همدې حال کې د ایساف زواکونو ویان وایي چې په دې وروستیو کې د افغان امنیتی زواکونو په لباس کې پر بهرنیو زواکونو بریدونه کم شوي دي. د ایساف ځواکونو ویان د مزار شریف په ښار کې د مارمل په نوم د آلمانی ځواکونو په پوځي اډه کې د یوې خبرې غونډې پر مهال وویل چې اوس د افغان امنیتي ځواکونو له لباسه پر بهرنیو ځواکونو بریدونو کم شوي دي. نوموړی وایي چې د افغان او بهرنیو ځواکونو استخبارات په جدي توګه له داسې بریدونو څخه د مخنیوي هڅې کوي. د نوموړي په وینا تر اوسه د درو ډول بریدونو مخنیوی شوی او د داسې بریدونو پر مهال افغان امنیتي ځواکونو ډېر زیان لیدلی دی. د افغان امنیتي ځواکونو له یونیفورم څخه پر بهرنیو ځواکونو بریدونو د افغان او بهرنیو ځواکونو لپاره یوه جدي ستونزه ده چې په تېر کې ډېر افغان سرتیري په داسې بریدونو کې زیانمن شوي دي. افغان او ایساف ځواکونه هڅه کوي تر څو دا ستونزه له منځه یوسي. نوموړی وایي چې اوسمهال ایساف ځواکونه د هوا له لارې د بدخشان په وردوج ولسوالۍ کې افغان امنیتي ځواکونه حمایه کوي او که چیرې افغان امنیتي ځواکونه ځمکنی ځواک ته هم اړتیا ولري نو دوی یې مرستې ته چمتو دي. اوس هم ایساف ځواکونه د هوا له لارې د بدخشان په وردوج ولسوالۍ کې افغان امنیتي ځواکونو ملاتړ کوي. د اړتیا په صورت کې ایساف په وردوج کې له افغان امنیتي ځواکونو سره لا زیاته همکاري ته چمتو دي. له بدخشان څخه د آلمانی ځواکونو تر وتلو وروسته د دغه ولایت په وردوج او جرم ولسوالۍ کې خونړۍ نښتې زیاتې شوې دي. که څه هم افغان امنیتي ځواکونو د دغه ولایت په یو شمېر سیمو کې درنه عملیات هم ترسره کړي، خو بیا هم وسلوال مخالفین تر اوسه یو شمېر افغان امنیتي سرتیري تر نیولو وروسته وژلي دي. او دا هم اقتصادي خبرونه. د کرنې او مالدارۍ وزارت وایي چې په تیرو لسو کلونو کې نږدې 600,000 هکټاره ځمکه د کرنې لپاره چمتو شوې چې تر راتلونکو لسو کلونو پورې به دغه شمېره 2,000,000 هکټاره ځمکې ته ورسیږي. دوی همداراز وایي چې په تیرو لسو کلونو کې د کرنې او مالدارۍ په برخه کې د پام وړ لاسته راوړنې لري. د کرنې او مالداری وزارت وایي چې په تیرو لسو کلونو کې د دغه وزارت له خوا څخه د کرنې او مالداری د پراختیا او د خودکفایي د برخې لپاره دغه وزارت ډیر کارونه کړي دي. د دغه وزارت د مسؤلینو په وینا په تیرو دیرشو کلونو کې د لومړي ځل لپاره په 1992 کال کې د غنمو زیات تولید لري چې ښایي په دغه برخه کې خودکفایي ته نږدې سي. ما 1.2 میلیون هکتار به 1.8 میلیون هکتار بالا رفتیم، یعنی حدود 600,000 هکتار زمین جدید زیر آب شده، زمین های زراعتی، و در
5 الى 10 سال آینده با 3.2 تا 3.5 میلیون هکتار باید بالا بره. د خغلی رحیمی په وینا د مالداری د سارنې او روزنې برخې ته زیات پراختیایي پروګرامونه تر لاس لاندې لري، چې دغه کار په تیرو لسو کلونو کې په افغانستان کې د اهلي حیواناتو د زیاتوالي لامل سوی. د نوموړي په وینا د وچکالۍ له امله د پیښیدونکو ستونزو د مخنیوي لپاره هم یو لړ پروګرامونه تر لاس لاندې لري. عموما در حدود 25 میلیون راس حیوان و مواشی در افغانستان وجود داره. البته ای در سالهای 2001 و 2002 در حدود 12 الی 15 میلیون راس رسیده بود و آمار کم پیشرفت شده و در قسمت انشاءالله دیگه هم پیشرفت صورت خواهد گرفت. دا په داسې حال کې ده چې د کرنې او مالداری وزارت وایي 1.2 میلیونه هکتار جریبه دولتي ځمکه د زورواکانو له لوري غصب سوي، او دغه کسان د دغه وزارت په وړاندې یو له اساسي ننګونو څخه شمیرل کیږي. په هلمند کې د سنګین او کجکي ولسوالیو ترمنځ د لوی لارې د پخېدو چارې پیل شوي. ځایي چارواکي وایي چې یاد سړک شاوخوا 40 کیلومتره اوږدوالی لري چې د یوه کال په موده کې به په پخه او اساسي ډول د انګلستان په مالي لګښت چې د 26 میلیونه امریکایي ډالره کېږي جوړ شي. دوی وایي د دغه پروژې پیل به په سیمه کې د امنیت د ښه کېدو لپاره هم ګټور واوسي. نعمت الله ظهیر په دې اړه رپورټ لري. د دې سړک د پخېدو چارې د سې شمې په ورځ رسمان پیل شو، چې پر مهال یې د هلمند والي الحاج محمد نعیم خبریالانو ته وویل چې نوموړی سړک به له سنګین څخه تر کجکي ولسوالۍ پورې په 1 متره بار سره د یو کال په موده کې جوړ او ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. د نوموړي په وینا چې د دې سړک په جوړېدو سره به نه یوازې په سیمه کې په امنیت مثبت اغېز وکړي، بلکې د کجکي ولسوالۍ د اوسېدونکو کرنیز محصولات او نور توکي په اسانۍ سره نورو سیمو ته ولېږدول شي. زه یو ځل بیا هم له تاسو سره ژمنه کوم چې زه به تل هڅه وکړم تر څو تاسو ته په هلمند ولایت کې داسې پروژې تطبیق کړم چې ستاسو ستونزو ته ځواب ویونکي وي. موږ څو نور پروژې لرو. معرف په برخه کې 3 پروژې دي، صحت په برخه کې هم چلند 3 پروژې دي، انکشاف دیهات 3 پروژې لري. هغه وایي چې د دې سړک خرابوالی د کجکي د بند بیا رغونې چارې هم له خنډونو سره مخ کړې وې، چې په جوړېدو سره باید د یاد شوي بند بیا رغونې چارې هم ګړندۍ شي. په همدې حال کې د سنګین ولسوال محمد داود نورزای وایي چې دا مهال په نوموړې پروژه کې د سنګین سلګونه اوسېدونکو ته د کار زمینه برابره شوې، بلکې د دوی لسګونه ترانسپورتي وسایل یې هم په کار اچولي دي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې د دې ولایت ځینو نورو ولسوالیو ته هم غځېدلې لارې په پاخه او اساسي ډول جوړې شوې دي. اوس هم د اسعارو بیان. یو امریکایي ډالر 3.5 افغانۍ 15 شپېته پوله، یو یورو 8 شپېته افغانۍ 80 پوله، یو انګلیسي پاوند 1 افغانۍ 10 پوله. د امارات یو درهم 14 افغانۍ 50 پوله، زر ایرانی تومانه 15 افغانۍ 40 پوله، او زر پاکستانی کلداره 1538 افغانۍ. او سم ده هوا ده حالاتو اټکل. سبا ته په کابل کې اسمان زای زوریز ده، تودوخه لوړه درجه 14 ټیټه شپږ، هرات اسمان شین ده، تودوخه لوړه درجه 13 ټیټه اته، مزار شریف اسمان زای زوریز ده، تودوخه لوړه درجه 13 ټیټه نه، جلال آباد اسمان زای زوریز ده، تودوخه لوړه درجه 23 ټیټه 14، او قندهار اسمان زای زوریز ده، تودوخه لوړه درجه 13 ټیټه 18. ډیر قدر منلدونکو تر دې دمه ملتیا څخه مننه. دا مهال نه خبري سرویس تر بیا هم په پاکه الله سپارم. شپه مو بخیر.